ونو شیخ عبدالستار مروت پاک کلی قرآن کلی دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کلی دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کلی دے شیخ عبدالستار مروت پاک کلی قرآن کلی دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کلی دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کلی دے ونو فکر دا دیوبند یہ پر رگ رگ کے گرزی دلے دے پا علمی تورا ہر باطل نصر وحلے دے حسن دا قرآن دے تمامی دنیا من لے دے حسن دا قرآن دے تمامی دنیا من لے دے خرم قسم پداسی انسانانو جیہن کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے شیخ عبدالستار مروت پا کلی قرآن کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے تقریر تحریر دا سو تدریس پا افتخار کرے دا دین اسلام صحیح خدمت پا ہر دیار کرے ونو دی فخر ہمیش لد دیوبند پا یو داستار کرے دی فخر ہمیش لد دیوبند پا یو داستار کرے دغا دا مروت ننگیال برد میدان کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے شیخ عبدالستار مروت پا کلی قرآن کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے دقائق سنن شرح دا دوی دلاس یادگار بوی شیخ الحدیث شیخ التفسیر علمی وقار بوی ونو مرکزی دار القرى بحر العلوم داستار بوی مرکزی دار القرى بحر العلوم داستار بوی اس پیوی نم جامع علوم القرآن کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے شیخ عبدالستار مروت پا کلی قرآن کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے ونو اس پا مظاہر علوم دے دین خدمت کوي بل پال مینار دوی د ذهنونو تربیت کوي ونو پی ټی وی نشنل په خبر نیوز هم خطابت کوي پی ټی وی نشنل په خبر نیوز هم خطابت کوي مدانی مسجد په اصول قرآن کھلے دے فیسترینا خوریگی د دیوبند په فیضان کھلے دے فیسترینا خوریگی د دیوبند پا فیضان کھلے دے شیخ عبدالستار مروت پا کلی قرآن کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے اتحاد اللہ ما دا گل بہر سر خیلوسی دے دا قربانی پا ہر میدان باندی قلیلوسی ونو دے دا برحان نسل دا پارا بابیلوسی دے دا برحان نسل دا پارا بابیلوسی دے پقبل قائد جمعیت فضل الرحمن کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے شیخ عبدالستار مروت پا کلی قرآن کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے فیسترینا خوریگی دا دیوبند پا فیضان کھلے دے وائی فاروقی احسان اللہ
ورتا سکون غواړم شیخ عبدالستار مروت د پاره ډیر ژوندون غواړم ونو ګل تسکین الله مروت د پاره پلار یون غواړم ګل ابراهیم مروت د پلار پلار یون غواړم ګل ابراهیم مروت د پلار پلار یون غواړم ګل نعیم الله د زړه نکله بیان خله دې فستینا خوريږي د دیوبند په فیضان خله دې فستینا خوريږي د دیوبند په فیضان خله دې شیخ عبدالستار مروت په خله قران خله دې فستینا خوريږي د دیوبند په فیضان خله دې فستینا خوريږي د دیوبند په فیضان خله دې فستینا خوريږي د دیوبند په فیضان خله دې خپل او خسته نظم د شیخ القرآن والتفسیر حضرت العلامه و مولانا ډاکټر عبدالستار مروت صاحب ته ډالۍ په اواز د نعتخوان حافظ نعیم الله مدني او حافظ حسنات شاه او فرمایش کړی دی ابراهیم مروت